دا کوم تکلیفونه چې اوس روان دي، خو دا ټول د همدغه ګرد او د غبار د وجې دي. خلک چې دغه سون توکي بې کیفیته سوځي، بلکې نور ډېر داسې عوامل هم شته. درې څلور کسان دلته پروت دي او دوه کسان اوس مریضان له دا خاص پسې بې ویلې واوره کېږي. کابل ښار د شاوخوا اوه میلیونو افغانانو کور. ډیری هیوادوال دلته د ښه ژوند او فرصتونو په لټه راکډی شوي، خو آیا خوندي دي او له سهولتونو ډک ژوند تیرولی شي؟ د هیواد پلازمینه وړاندې د سلګونه زره نفوس لپاره رامنځته شوي، خو اوس په کې د میلیونونو افغانانو میشت کېدو عامه خدمات او چاپیریال ننګولی. د هیواد یو شمیر ولایتونه که له ککړې هوا او ناسم چاپیریال ژغورل شوي، خود پلازمینې په ګډون یو شمیر سترو ښارونو کې بیا ککړه هوا او ناسم چاپیریال له تېرې جګړې هم خطرناک بلل کېږي. په تېرو جګړو کې که نږدې هر کال سلګونه افغانان وژل کېدل، خو ککړه هوا له جګړو هم خطرناکه وه او نږدې هر کال ترې په هیواد کې سلګونه زره افغانان په بېلابېلو تنفسي ناروغیو اخته شوي. دلته کابل کې نن سبا موسم یخ دی او د موسم یخوالي سره دلته لوګی او ګرد او د موټر ډېر زیات دي، خلک هم ډېر زیات دي، نو دې سره هوا ډېره ککړه شوې ده. مطلب دلته کارخانې هم ډېرې دي، دلته خلکو سره مریضۍ صحیح بندي او زکام او دا مریضۍ ډېرې زیاتې شوې دي. مطلب په دې حکومت ته پکار ده چې د دې لپاره کار وکړي چې مطلب د هوا صفا شي، نو د دې نه به د مریضۍ هم کمې شي او نور مشکلاتونه به خلکو ته کم شي. د لوګي موګي ډېر زیات دي، ډېر مشکلاتونه جوړیږي. ټ مرض تکلیفونه مرضی دا ټول دا کوم تکلیفونه چې اوس روان دي، خو دا ټول د همدغه ګرد د غبار د وجې دي. لاړ شه نور ولایتونو کې وګوره، سي اطراف ساحو کې وګوره، دا شیونه نشته دی. مګم کابل ته چې پایتخت دی، دلته هر کور وګوره مریضګانې او دا دوګونه او هغه خلک د لرې ځایونه چې پایتخت ته راځي نه غواړي چې راشي، ولې چې دلته ګردونه دي، لوګي دي، داسې لوګي دي چې سار راوځه کور نه ماښام چې زه کور کې څوک نه پېژني. کابل کې هر کال د ژمي په راتګ سره د هوا د ککړتیا ستونزې زیاتیږي، چې اکثر یې د بې کیفیته سون توکو استعمال لاملونه بولي. حمامونه په موټرونو کې د بې کیفیته تیلو استعمال، سترو کارخانو کې د تصفیې ماشینونو نشتوالی او د بېوزله کورنیو له لورې د پلاستیکونو استعمال د هوا د ککړتیا ستر لاملونه بلل کیږي. ښاریان وایي هر کال د ککړې هوا او ناسم چاپیریال له امله په دغو موسمونو کې ګڼ ښاریان په بېلابېلو تنفسي ناروغیو اخته کېږي. ژمي په موسم کې اکثرا خلک چې کورونه کوم تودوي، دا په هغه توکو باندې تودوي چې ډېر بې کیفیته دي، او د دغه بې کیفیتو توکو سوځول دا پخپله په هوا کې د ډېر لوګي سبب کېږي او د هوا د ککړتیا سبب کېږي. یوازې دا نه چې یوازې دغه خلک چې دغه سون توکي بې کیفیته سوځي، بلکې نور ډېر داسې عوامل هم شته چې دا پخپله د هوا په ککړتیا کې ډېر غټ رول لري، چې یو هم د هغې څخه د ډبرو سکارو دي. په دې اواخرو کې ګورو موږ چې لرګي ډېر زیات قیمت شوي دي، اکثر هم خلکو مخه د ډبرو سکرو ته کړي، او ډبرو سکرو کې هم بې کیفیته او باکیفیته شته. هغه بې کیفیته ډبرې سکره چې کوم خلک سوځي، دا یو ډېر سخت تریخ دود لري، او په دې کې د کاربن مونو اکساید ګاز او همدارنګه نایټریک اکساید ګاز، نایټروجن ګاز، دغه ګازونه په هوا کې خارجېږي او بالاخره دغه هوا ټوله مکمله ککړېږي. د دې نه علاوه نور علتونه هم په دې کې موجود دي، چې یو علت هم زمونږ د کابل په شاوخوا کې چې دی وګورو، دا یو کوټه ښار دی، یو وړوکی ښار دی، او همداسې داسې نور ښارونه که ګورو چې د هغې په شاوخوا کې صنعتي پارکونه دي، چې دغه صنعتي پارکونه کې چې دی کې مختلفې فابریکې دي، او دې کې هم د سون توکي ضرورت دی چې هلته وسوځېږي. دې کې لکه د پلاستیک سازي فابریکه ده او یا داسې نور فابریکې دي، دغه لوګي هم د هوا په ککړتیا کې چې دی فوق العاده رول لري او هوا ککړوي. تازه د ژمي په راتلو سره یو ځل بیا د ککړې هوا او ناسم چاپیریال په اړه نیوکې زیاتې شوې، او روغتیا پالان وایي اکثر ناروغان ورته د ککړې هوا له امله د رامنځته شویو ناروغیو له امله مراجعه کوي. روغتیا پالان وایي د ککړې هوا له امله لسګونه ناروغۍ رامنځته کیږي، او تازه په دغه موسم کې ورته له دې امله د ورتلونکو ناروغانو ګراپ لوړ شوی. لږې هوا میتونه به شکل خیلی وحشتناکش بر ساعت افراد ساکن در او جامعه خطرناک واقع شود. زمانی که
ذرات معلق در هوا وارد سیستم تنفسی میشه و سیستم تنفسی مصاب میسازه. بدن با داخل شدن این ذرات در بدن انسان میتونه روی اندام های دیگر بدن هم تاثیر بگذاره و باعث به میان آمدن مریضی های بیشتر میشه. کسی جمله میتونیم از اسکیمی های قلبی نام ببریم. اسکیمی های قلبی زمان است که اکسیژن درست نمیتونه به قلب برسه و همچنان رگ های قلبی میتونه رگ هایی که به قلب منتهی هستن رو بندش پیدا کنه. در کنار رسو سکته های مغزی هم یکی از مریضی های پرخطر است از افراد که 14% مرگ میره که از مربوط سکته های مغزی میشه از باعث آلودگی هوا هست. در کنار از اون مشکلات مانند سی او پی دی هست، زاتوریا یا نمونیا هست، همچنان الرژی ها هست. این چیزهایی هست که با مصاب ساختن سیستم تنفسی بدن میتونه به میان بیاد. زمانی که شما هوای آلوده را تنفس میکنین، اما ذرات معلقی که در روح موجود هست میتونه سیستم تنفسی شما را تحت تاثیر خود قرار بده و التهاباتی که در انسجه ریه ها یا شش ها هست میتونه به میان بیاره. در کنار از او الرژی ها و حساسیت ها میتونه در این قسمت موجود بیاد نزد شما از باعث آلودگی هوا. در تنفسی مشکلات و تدریجی مرگ باعث گرزی، در الرژی باعث گرزی، در تنفسی مشکلات و تنفس تنگی و د نورو تنفسی مجرا د اخلال باعث ګرځي چې اکثرا وخت اوس فعلا زموږ هوا هم چون په ټولنه کې ککړه شوې ده. نو د دې نه ډېر هغه امراض چې هغه تنفسي مشکلاتو باندې مصاب کېږي منځته راځي، الرژي منځته راځي او نور داسې ستونزې چې نفس تنګیانې منځته راځي او تزمن ټوخي او دغه امراض منځته راځي. نو د دې د مخنیوي لپاره کوشش دې ډېر دا وشي چې د ماسک نه استفاده وشي او تزمن د ککړې هوا د لوګي او د دوړې او د دې شیانو نه مخنیوی وشي او در ضمن کوشش ډېر دا وشي چې ګرم مایعات ډېر واخیستل شي لکه پخې اوبه، چای، شودې، شوروا او دا شیان ډېر استفاده شي تر څو تنفسي مشکلات منځته رانه شي او تنفسي مجرا راحت واوسي. د دې سره چې موږ او تاسو ګورو چې ډېره زیاته هوا زموږ ساس ککړه شوې ده، د فقر سطح هم لوړه تللې ده او تر ضمن اکثرا کورنۍ د پلاستیک د سوځولو او د خرابو زغالو د سوځولو نه استفاده کوي. نو په همدې دلیل مو هوا ډېره ککړه شوې ده. نو کوشش دې ډېر دا وشي چې د دې د مخنیوي لپاره د ماسک نه استفاده وشي، هغه ورونه او هغه خلک چې بیرون ګشت و ګذار لري. پلازمینه ګڼې سیمو کې اکثر کورنۍ د بېوزلۍ له امله پلاستیکي توکي سوځوي چې د هوا د ککړتیا تر څنګ اکثر کورنۍ په بېلابېلو تنفسي ناروغیو اخته دي. د بېوزلو په میش ځایونو کې اکثر کورنۍ له یخنۍ د ماشومانو ژغورلو لپاره د ښار له واټونو پلاستیکونه راوړي او د خطر سره سره پرې د ژوند عاجله ګزاره روانه ساتي. د دغو سیمو اکثر ماشومان په ناروغیو اخته شوي او اکثر کورنۍ وایي د مجبوریت له امله یې د پلاستیکونو سوځولو ته مخه کړې. موضوع هم دا ده چې نه لرګی لرو، نه یو ځغال لرو، نه یو شی لرو، په کاغذانو ګزاره ده. د خوراک شی نشته پسې وروره، ځکه لنده ده، خو نیم سوري تورې څه کېږي. نور دا ځوان تاسې خپله وینئ چې دا څه وړ ځوان ده په موږ باندې. خوښې د مجبوري موږ دلته یو شپې تېروو چې مانه نه سرپناه لرو نه شی لرو. زه به دا اوس خپل کور ته ورولم، که د دونه جای وچ کې پیدا کړو چې مانه دا پښه کېدې زه ملامت. نو خو چې زه دغسې یم نو خو ټول به دغسې نه وو، ټول دغه یو کېم ده، دغه یوه مځکه ده، یو اسمان ده، یو هغه ده. پلاسټیکونه راټولوو، د ډېرانو راټولوو، بس لاسونه پرې تاوده کړو، نور په زړو زمړو کمبلو کې سره چخ شو. نور څوک څوک یې بخاري کې چخ کې، هغسې بخاري کې چخ کې، هغه ټول مرض ده وروره. تې رنګو ته وګوره، ولاکه سړی ډوډۍ ورسره وخوري، لاسونه یې تور، رنګونه یې تور، کورونه یې دغه تک تور. نو دغه زندګي ده، بې لرګي لرګي نشته، زغال نشته، وس نشته چې موږ یې واخلو. نور څوک مجبور د یوه خوا ما په کور کې درې سره مریض یم، ښځه مې مریضه ده، ټوخېږي، زه مریض یم، ټوخې زوی مې دا تا ولي چې راغې، زوی مې هلبرس کې شی ده دوام وه. نو چې ما په کور کې درې دي ټول مریضان، نو چا په کور کې شل دي، هغه به ټول مریضان وي. ولې نه مریضان کېږي وروره؟ بله پلاستیکونه ټولوي، په واړو ټولوي وروره، لرګی دي، ځغال ورته نه لري، هغه وروره خونه توره شي، پستکی تور وي، تمیزي یا د لبو نه ډاک وي، د خدای په کار یې غذاب کړی. موږ کورنۍ کې وروره داسې وخیه چې شپاړس په میله یم، هله څلور کسان کېروغ دي، ټول نور مریضان دي، زه پخپله مریض یم، سینه بغال یم.
که پلازمین ده ده غسیمی و خونی تور غلو خو پکور که اکثر ناروغان شوی او ده ناروغه و پحالت که هم ده پلاستیکون و لسوزوال و لس نده یخیسته ده کورانه ده ننگرار لدر نور پلازمین ترا کده شوی او پا ده ناس چاپیریال که جوان تر دیر پا بیوزلی پوری تردی د دوی ماشومان په اټونو کې د سوځولو په موخه د پلاستیکونو پر اټولولو بوخت دي او کورنۍ د سوځولو ترڅنګ پلاستیکونه په نورو بیوزلو هم پلوري. بس څوارلس ماشومان لرم، دا ماشومان ټول مریض داسې مالات دی دلته موږ سره څوک مرسته نه کوي. بس دلته چې راغلی بس دلته بس د هر شی تکلیف لرو، وسه نه لرو چې موږ لرګي واخلو او بخاري دپاره دا ماشومان دا پلاستیک ملاستیک ټولې دا سوزه او دې سره ډوډۍ پخو که چای همدغه بخاریو کې دغه کوو. اوس دغه یو دوه هلک مریض دی، هغه هم مریض دی، یو لا د جلال آباد وړی دی مریض، او بس دغسې مشکلات لرو. نو منګ دلته راغلی چې هم راغلی نه دی، دا واړه ځي ماشومانان اوس هم تللي دي، شپږ کسان هغه راوړي، موږ هم سازو زه هم تللي وم، همداسې مریض شوی یم اوس نن دلته کور کې پاتې شوی. لرې ځای نه هم راوړو، نږدې نه هم راوړو، د پلشینه نه هم راوړو، هاته لرې ځای نه هم راوړو. هغهن من چې چېرته چې ها ځای له ځي واړه ها ځای نه راوړي. زم د سې شوی ما کنه مریضان مریض واړه تللی دي، چې به یو دوه جلال آباد له ویول ده، یو لکشان غټ زوی مې دی هغه تللی و باغ ده، لکشان پیسې راوستله لږ بیولی دی، او درې څلور کسان دلته پروت دی، او دوه کسان اوس مریضان لاړ دا خاص پسې بیا ویلې واوره کېږي. زه دا لږ او دا پلار یې پروت دی دلته کور کې، نن بیخي جوبل و چېرته نه بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. کابل ښاروالۍ د ککړې هوا د مخنیوي په موخه له وړاندې تدابیر درلودل او په ښار کې په یو شمېر عامه مراکزو محدودیتونه هم رامنځته کړي وو، خو لا یې بشپړ مخه ونه نیول شوه. مسولین وای تازه بیا په تدابیرو کار پیل کړی او د ککړې هوا او ناسم چاپیریال د کنټرول په موخه له عملي اقداماتو خبر ورکوي. در دیگه همشهری عزیز ما در جریان هستن، شهرولی کابل از چهار ماه به این طرف تمام بلندمنزل هایی که مرکز گرمی داشتن و فعال داشتن را ناتعهد گرفته که در زمان فعالیت مرکز گرمیشان باید فیلتراشون هم فعال باشه. در این حال بلندمنزل هایی که مرکز گرمی داشتن و فیلتر نداشتن، اونا را شهرولی کابل تا امروز پیگیری و نظارت کرد که باید فیلتر نصب کنن و فیلتر نصب کردن، و همچنان حمام‌هایی که در سطح شهر کابل فعالیت داره هم نیز باید ملبس به فیلتر باشن و تیم های نظارت شهرولی کابل در ایامی که حمام ها و مرکز گرمی بلند منزل ها فعال میشه و فعالیت داره او را نظارت میکنه، و همچنان به خاطر ایام زمستان چند تیم ویژه شهرولی کابل این مسئولیت را بر عهده داره تا ما بتانیم زمستان پاکتر و زیباتر داشته باشیم. البته نباید فراموش بکنیم که جدا از حمام ها و بلند منزل ها شهرولی کابل 34 کوره گچبازی فعال شهر کابل را هم ملبس به فیلتر هوا ساخته و اونا هم نباید در آلودگی هوا نقش خاصی ایفا بکنن. فلاحاظ شهرولی کابل و مواردی که قانونا برش سپرده شده بود در قسمت جلوگیری از آلودگی هوا با اونا متعهد هسته و در تطبیق او کوشا میباشد. چاپیریال ساتنې اداره بیا په ښار کې د ککړې هوا د کنټرول په موخه له وړاندې په 15 کلن پلان کار کوي او نږدې هر ورځ یې د نظارت لړۍ روانه ساتلې. مسؤلین وایي هڅې دوامداره دي او د پلازمینې او سترو ولایتونو د هوا او چاپیریال ساتنې لپاره 15 کلن پلان عملي کوي. رسیدن فصل سرما یکی از مشکلات جدی خصوصا بر شهروندان شهر کابل آلودگی هوا هست، که آلودگی هوا عوامل مختلف داره، یکی خب شرایط اقلیمی هست و بخش دیگه هزی میره بر فعالیت های اصناف هست و فعالیت های رهایشی در مناطق رهایشی است که
مشکلات ناشی از مواد سوختی فسیلی از قبیل زغال سنگ چوب که دست اضافه تر در منازل رهایشی به مصرف میرسه که 6,44,000 منازل رهایشی اکثرا از مواد سوختی استفاده میکنن از زغال سنگ که یکی از مشکلات جدی به آلودگی هوا هست. اداره ملی حفاظت محیط زیست از ماه حسد به این طرف اطلاعیه های را پخش کردن برای بلند منزل ها، جلسات با اصناف مختلف داشتن، با سکتورهای مختلف داشتن، با نهادهای و وزارت های ادارات مختلف در رابطه به این که چه قسم میتونیم تدابیر داشته باشیم و تطبیق کنیم پلان 5 ساله کاهش و جلوگیری از آلودگی هوا را که تیمای نظارت و تفتیش اداره ملی حفاظت محیط زیست همه روزه از ساعات مختلف نظارت به عمل میارن، فابریکات نظارت میکنن، بلند منزل ها را که از نزد مالکینش تعهد گرفتن اونا نمیتونن بدون تصفیه فیلتر تصفیه دود فعالیت داشته باشن، در صورتی که مشاهده کرده که اونا فیلتر تصفیه دود ندارن اونا سیستم مرکز گرمیشان متوقف میشه. مشکل دیگه هست در رابطه با وسایل متحرک یا وسایل نقلیه متحرک که یکی از مشکلات دیگه هست که اکثرا وسایل کهنه و دودزا در شهر کابل بخصوص عبور و مرور دارن که اینا هم ما با ریاست محترم ترافیک و نهادهای مسئول تیمای نظارتی ما هماهنگ در نقطه شهر کابل چک پوینت هایی را ایجاد کردن که در صورتی که مشاهده کرده که وسایل دودزا هست از اونها را متوقف میسازند تا هلا که اونها وسایل خود ترمیم کنند. مشکل دیگه که یک مشکل حساسی هست نبود برق است که برق کافی به شهر کابل نیست و زیادتر ولایات مردم اضافه تر از دیزل جنراتورها استفاده میکنن که هم بالای یکی از عوامل آلودگی هوای شهر کابل است که اداره ملی حفاظت محیط زیست هم تیمایش ساعات مختلف نظارت به عمل میارن و در صورتی که مشاهده گردد وسایل متوقف میسازن. روغتیا وزارت هم منی چې څه کال بیا د ککړې هوا له امله د ناروغیو ګراف لوړ شوی خو په دغه برخه کې د مړینې کچې د کموالي خبره کوي. مسؤولین وایي روغتیایي برخه کې ورته ځانګړي تدابیر لري او د وقایې لپاره یې له وړاندې کار پیل کړی. دا چې کله د ژمي موسم راځي په هیواد کې اکثریت په هغه سړو سیمو کې چې هلته اکثریت خلک د ګاز لرونکو د تودوخې وسایلو یا هم د کویلې څخه استفاده کوي نو اکثریت دلته د تنفس سیستم د ناروغیو ارقام او ګراف لوړیږي. بدبختانه چې سکل هم د تنفس سیستم د ناروغیو ارقام او ګراف لوړ شوی ده نسبت تیرو کلونو ته دغه ارقام یو څه لوړ دي، خو الحمدلله د ښو روغتي خدماتو په وړاندې کولو سره د مړینې کچې نسبت مخکې کلونو ته کمه ده. د تنفس سیستم د ناروغیو څخه موږ یوازې مخنیوی په وقایوي ډول باندې کولی شو او د هغې څخه وروسته که چېرته یو څوک ناروغ کیږي نو موږ په معالجوي برخه باندې هم کار کولی شو. وقایي په برخه کې موږ وخت په وخت باندې د عامه پوهاوي د کوم کمپاینونه یا عامه پوهاوي سیمینارونه مو ترسره کړي دي. هدف مو له دې څخه دا ده چې دلته خلکو ته پوهاوی وشي تر څو د ډبرو سکرو یا داسې ګاز لرونکو بخاریو څخه استفاده ونه کوي چې هغه د دوی د تنفس سیستم ته زیان ولري. د دې تر څنګه موږ عامه پوهاوي کې دا وایو چې دوی باید د ماسک استفاده وکوي، د ګرمو لباسونو څخه استفاده وکوي، ژم په موسم کې د ګرمو خوړو د ګرمو مایعاتو څخه استفاده وکوي تر څو د تنفسي سیستم د ناروغۍ څخه وژغورل شي. زموږ غوښتنې ټول هیوادوال څخه دا ده چې په دغه ورځو کې چې هوا ډېره سړه ده باید د هغه احتیاطي تدابیر چې د عامې روغتیا وزارت لوري ورته ویل کېږي هغه باید عملي کړي. د پلازمینې کابل ډیری شینې سیمې او غرونه له وړاندې د اوسیدو په کلیو او ښارګوټو بدل شوي او د نفوس زیاتوالي له امله پکې شینې ساحې مخ په ورکېدو دي. کاروالۍ او د چاپیریال ساتنې اداره ورته د 15 کلن پلان وایي، خو لا ستونزه پر ځای ده او د پلازمینې سږني ژمي کې هم د ککړې هوا له امله د ناروغیو ګراف لوړ ښکاري. ډیری که د ککړې هوا لاملونه په بېوزلۍ پورې تړي، خو اندېښنې دا دي چې که د مخنیوي لپاره یې عملي اقدامات ونه شي په بېوزلۍ سربېره د تنفسي ناروغیو کچه نوره هم زیاتولی شي. لیدلو مو مننه.